څنګه چې مونږ ته پته ده نن سبا لایف کې سکلز نه بغیر ژوند تیرول ډیر زیات سخت دی. بل مل تر اتلل از ریفیوجی او بیا د جاب ایستل ال ډیر سخت دی. اس پروژه کا جو بنیادی پرپس تھا وہ یہ تھا کہ جتنے بھی افغان ریفیوجیز یوتھ ہیں کہ ان کے فیوچر کو فائنینشلی سیکور کیا جائے تھرو لائف سکلز. ہوپ 87 تھری منتھس ڈیجیٹل اسکلس ول اور ڈیجیٹل اسکلس کے مار ٹول نے زیادہ فوکس دوئی میں تھا اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو of this training is to refine the business idea of the participants and to develop their business plan so that in future they may have their own business and earn in their own way and to contribute into the society positively. This is an individual kar kawalesham. This is a fiber band alhamdulillah 5 to 6 projects ہمارا وان دی اور ما الحمدللہ ڈیر خواہ ارننگ کرے دے. اب اس کے بعد ہم ان تمام تر بینیفیشریز کو انکیوبیشن سینٹرز لے کے گئے ہیں. ٹریننگ کے بعد ان کے ذہن میں جو جو بھی آئیڈیاز تھے وہاں پر انہوں نے اس آئیڈیاز کو پالش کیا. اب یہ لوگ پیسہ کما رہے ہیں جو کہ ہمارے پروجیکٹ کا مقصد تھا اور پورا ہوا. دمنگ پل ریلیٹیوز تھی اگوئی شوق والو اگوئی کمپٹیٹر ڈیر زیادہ والے او چې کله هغه ما دې یو پروجیکټ ته وایستلو دا وی شاپ نه نو ډیجیټل هغه ما دومره سټیبل کړی هغه ته اوس ما الحمدلله 4 to 5 lakhs روپیز ارننګ راځي. دا ما فیوچر پلان دا دی چې زه ډیجیټل مارکیټنګ ایجنسی داسې ایجنسی جوړ کړم کوم چې افغان وومنس ته یا پاکستانی وومنس ته یو اپورچونیټي ورکړي چې هغه ته جابز اپورچونیټي وي چې هغه ورک فرام هوم او ارننګ ورته راځي. زه خو ټول نه زیات د زړه نه تھینکفل یم د هوپس 87 اینڈ آل دی ڈونرس. آئی ایم ریئلی تھینکفل فار گیونگ اس دیٹ اپورچونیٹی.